بسم الله الرحمن الرحیم. یا رب زدنی علما رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. خوږو سنټانو نن مونږه بحث کوو سکلیټن باندې. دینه مخکې هم مونږ په دې خبره کړې وه خو د هغه اردو کلاس و، نو لحاظا نن پښتو کې خبره کوو چې سکلیټن څه ته وایي. سکلیټن ته اردو کې ویل کېږي، اردو کې ورته ویل کېږي نظام ढांचा، یعنی د اړوکو نظام. سکلیټن لفظ زموږ سره وته دی، مونږ راغسته دی د سکلیټوز نه. سکلیټوز سکلیټوز دا د گریک ژبې ټکی دی، یونانی ژبې ټکی دی، او د دې مطلب دی ډرایډ اپ، خشک شیز د پر استعمالیږي، وچ شیز د پر استعمالیږي. که تاسو خیال کړي انساني وجود کې دا اړوکې چې کوم دی په دې کې د اوبو لیول ټول نه کم دی بنسبت د برین، بنسبت د کډنی، بنسبت د هارت، ټول نه کم اوبو لیول چې کوم دی ریشو چې کوم دا هغه په دې کې دی. په دې کې زموږ سره 22% اوبه دي په اړوکې کې. نو دا چې تاسو ګورئ نه وچ وچ ښکاري، دې ته ځکه ګریک ژبه کې ورته سکلیټوز وایي. د هغې مطلب دی ډرایډ اپ. ډرایډ اپ مطلب وچ سیز. دا سکلیټن سیستم زموږ سره چې کوم نظامي ढांचा ده، کوم د اړوکو سیستم دی، دا انساني وجود له یو پراپر سپورټینګ فریم ورک ورکوي، یو مخصوص یو خاص سپورټینګ فریم ورک ورکوي، مطلب سپورټ کوي وجود. که خدا نخواسته ان کیس که انساني وجود کې اړوکې نه وي نو دا غوښه به داسې راټوله شوې وي. او بل دې څه کوي، مونږ لا مومنټ کې هیلپ لا کوي. د سکلیټن د وجې مونږ یو ځای نه بل ته حرکت کولی شو. که ان کیس دا اړوکې به مونږ کې نه وي نو بیا به حرکت مونږ لپاره ډېره ګرانه به وه. نظامي ढांचा زموږ سره بیسیکلی بنیادي طور باندې جوړ شوی ده د اړوکو نه او د کرچې نه، بونز اینډ cartilage. نو اول خبره کو بونز باندې. بونز بونز لپاره میډیکل فیلډ کې، میډیکل کتابونو کې سنمونه نور هم اخیستل کېږي. مثال کے طور پر اوس، دا او اس اوس چې کوم دی دا د لاتینی زبان لیټن ورډ دی، صحیح شو، او د دې مطلب دی بون. بل یو ټکی اخیستل کېږي اوسټیون. اوسټیون دا زموږ سره ګریک ورډ دی، یونانی ژبې ټکی دی، او د دې مطلب هم دی بون. لہذا چې کوم ځای کې اوسټیون یا اوس راشي نو تاسو به کنفیوز کېږئ نه. مثال په طور پر اوس، اوسیفیکیشن، اوسیفیکیشن، اوسټیون، اوسټیولوجي. اوسټیولوجي، اوسټیو ارترایټس، اوسټیوملایټس، اوسټیوملیسیا، دا د دې مثالونه دي. مطلب دا د بونز باره کې خبرې کوي، نو لہذا کنفیوز کېږئ به نه. اوس یو بون زموږ سره جوړ د څه نه دی. انساني وجود کې کم اړوکې چې دي په دې کې ټول نه زیات مقدار باندې زموږ سره کیلشیم وي، مطلب دا 90% د کیلشیم نه جوړ وي. کیلشیم دا بونز چې کوم دی دا زموږ د انساني وجود کې د ریشو د مقدار څومره دی، دا د باډي 1/3 دی. د باډي څه دی 1/3 آف د باډي. مثال کے طور پر دا ډایګرام شو، صحیح شو، دا زموږ سکلیټن سیستم دی، اړوکو نظام دی. نو دا اړوکو نظام کې نو دا یو ټوله حصہ زموږ سره څه شی دی، دا زموږ سره بونز دي، دې ته 1/3 وایي. دا دوی حصې چې کوم دي دا باقي دا زموږ سره نور پارټس دي. نو دا 1/3 کنیکټیو ټیشو آف د باډي دی.
مطلب دا زمونږ باډي سره کنیکټ کوي هغه ټیشو چې هغه زمونږ سره باډي کنیکټ کوي هغه په وجود کې څومره دی 1/3 of the body دی. نو دا بونز زمونږ سره جوړ شوي مطلب په دې کې کیلشیم مقدار ډېر شوی دا ریچ وذ کیلشیم وي. نو کیلشیم زمونږ سره 90% په بون کې وي. دا غیر ریشو چې کوم دی 2/3 of the bone دی. بون زمونږ سره سره جوړي کیلشیم نه. کیلشیم ریشو څومره ده 2/3. دا وګورئ دا کیلشیم دی او باقی حصہ د بونز پاتې شو په دې کې نور نیوټرینټس وغیرہ راځي سالټس وغیرہ. زمونږ سره بون فل وذ کیلشیم وي د کیلشیم نه ډک وي. نو زمونږ سره ارګینیک کیلشیم دی انارګینیک کیلشیم دی. انارګینیک کیلشیم مطلب کیلشیم فاسفیټ شو کیلشیم کاربونیټ شو او داسې نور سالټس وغیرہ دي. نو دا کیلشیم زمونږ سره څه کوي انارګینیک کیلشیم زمونږ سره څه خصوصیت لري پاړو کې څه کار لري. انارګینیک کیلشیم چې کوم دی میک اٹ هارډ اینڈ ریجټ دا تاسو اړو کې سخت او مضبوط جوړي. هارډ اینڈ ریجټ دوه مطلب یو دی مطلب سخت او مضبوط. افورد ریزिस्टेंस ټو کمپریسیو فورس اف ویټ بیرینګ او دا ریزिस्टेंस شو کوي مزاحمت شو کوي هغه فورس ته هغه لوډ ته چې کم کمپریشن پیدا کوي. مطلب تاسو یو اړو کې باندې پریشر واچوي دا اړو کې دی د پاسه نه کمپریسیو فورس واچوي په دې باندې پریشر دباو واچوي نو دا اړو کې خپل شکل نه بدلی او نه دا په اسانه ماتېږي. یو خو اوورلوډ شي نو هو هر څه ماتېدلی شي خو کافي حد پورې د خپل شکل چې کوم دی هغه مینټین ساتي باقي هېڅ بدلون نه راځي. دا نه کېږي چې تا فورس واچو دا چپټیت شو دا نه. نو دا څه د وجې دا زموږ سره انارګینیک کیلشیم د وجې. او بل څه کوي اینڈ امپیکٹ فورس آف جمپنگ تاسو چې کله ټوپ وخی نو ټوپ نه پس ستاسو فیمر فیبولا یا داسې نور اړوکې چې کوم دی هغه شیپ خپل نه خرابوي او نه خپل پوزیشن خرابوي چې په یو ځای باندې دا جوینټ مضبوط ورغلی چې کوم ځای کې د جوینټ هغه جوینټ نه خرابوي او خپل هغه شیپ او شکل نه خرابوي. نو دا ولې انارګینیک د وجې ځکه چې په دې کې انارګینیک کیلشیم دی هغه څه کوي ستاسو اړوکې ریجټ اینډ هارډ جوړوي سخت او مضبوط جوړوي. دویم پارټ چې کوم دی د اړوکې ارګینیک کیلشیم دی. ارګینیک کیلشیم زموږ سره کنیکټیو ټیشو دی. دا خبر یاد ساتئ چې کله خبره کېږي د ارګینیک کیلشیم نو تاسو پوه شئ چې د کنیکټیو ټیشو خبره کوي. بون چې کم کنیکټیو ټیشو دی چې هغه بون خپلو کې جوړه ساتي خپلو کې مضبوط ساتي خپلو کې لینک ساتي هغه ته ویل کېږي کنیکټیو ټیشو. نو دې ته موږ دغه بون کې بیا کولیجن فایبر وایو. تاسو ته پوښتنه وکړئ چې کولیجن فایبر څه فنکشن دی ته ورته ویلی شي چې دا کنیکټیو ټیشو دی کنیکټیو ټیشو اف دا بون دی. دا بون یو بل سره کنیکټ ساتي. دا کار څه کوي میک اٹ ټف اینڈ ریزیلینٹ تاسو اړوکې مشکل جوړوي او څه جوړوي ریزیلینٹ او فلیکسیبل جوړوي. فلیکسیبل مړاو چې پکې راځي هغه کوږوالی چې پکې راځي دې ته فلیکسیبل وایي ریزیلینٹ وایي. مثال کے طور پر مشکل خو په دې دي چې یاره دا اوس ته انساني غوږ راکاږه نو دا خپل شکل نه خرابوي ماتېږي نه جدا کېږي نه داسې تاو راتاو که دا نه ماتېږي صحیح شو. او څه کوي چې کله غوږ نه لاس اخوا کې نو غوږ خپل شکل ته واپس راځي. ستاسو به یاد وي اکثر به کلاس کې ټیچر به د غوږ نه ونیولو نو هغه غوږ به یې تاو راتاو نو داسې چېرته شوي چې یاره د چا غوږ پکې مات شو دننه نه ولې په ارګینیک کیلشیم دی غوږ هم مات نه شو او چې کله ټیچر هغه فورس لر کو نو غوږ خپل اوریجنل حالت ته راغی. صحیح شو. دا یو کامن مثال دی. دا زموږ سره د چا د وجې ارګینیک کیلشیم د وجې فلیکسیبل او څه ورته وایي ټف. صحیح شو. بیا د څه کوي کین افورډ ریزिस्टेंस ټو ټینسل. ټینسل مطلب ټینشن. دا ټینشن دا ریزिस्टेंस مزاحمت پیش کوي چې کله په دې ټینشن واچي نو دا برقراري خپل شکل خپل صورت برقرار ساتي په دې کې څه بدلون نه راځي. کمپیریبل ټو آیرن اینڈ سټیل. دا آیرن او سټیل دپاره هم ځان برقرار ساتي خپل ځان کې څه بدلون نه پرېږدي. کله چې فریکچر وشي زموږ سره نو موسټلی پلیټ لګوي
یا چې کوم دی سکرو وغیرہ لګوي نو هغه میخونه سکرو چې کوم دی پلیټ چې کوم دی په دې کې ولګوي نو هغه کې هېڅ قسمه نقصان بیا وروسته نه جوړېږي بون هغه برداشت کوي دا څه د وجې دا د ارګینیک کیلشیم د وجې نو بون چې کوم دی بون ایز ویری مچ لیونګ ټیشو په دې کې زموږ سره لیونګ ټیشو کافي مقدار باندې دي کافي مقدار باندې بله خبره هایلی وسکولر د بلډ سپلای هم ډېر سیوا کېږي صحیح ده سبجیکټډ ټو ډیزیز اینڈ هیل چې کله په دې کې فریکچر وشي په دې کې جراثیم راشي نو دا ځان په خپله ریکور کوي او ډېر زر زر ریکور کوي چې کله بون فریکچر وشي نو د هغه ریکوري کافي زر کېږي ځان په خپله دی ریکور کوي کرسټریسټک پیټرن آف گروتھ او انساني وجود په غټېدو کې د بون ډېر غټ کردار دی ګریټر ریجنریټیو پاور په دې کې ریجنریشن ډېر سیوا کېږي په دې کې په وجود کې ټول زیات ریجنریټیو پاور په څه کې دی بلډ کې سیکنډ نمبر باندې بون دی دا یاد ساتئ چې ریجنریشن واپس جوړېدل ټول سیوا هایلی پاور چا سره دی بلډ سره ورپسې څه دی بون دی نو اوس راځو فنکشن طرف ته فنکشنز آف د بون فنکشنز کې اورنۍ فنکشنز یاد ساتئ چې دا څه کوي ګیو شیپ اینډ سپورټ تاسو له یو ښایسته شکل درکوي اړو کې خپل یو پراپر شکل وي او څه کوي سپورټ کوي ریزسټ اینی فارم آف سټرس چې کله په دې باندې سټرس راځي په دې باندې پریشر راځي زور راځي دباو راځي نو هغه څه کوي واپس کوي د هغې مقابله کوي صحیح شو خپل دفاع کوي نو بیا څه کوي پرووایډ سرفیس فار اټیچمنټ دا تاسو له سرفیس درکوي ګوره د انسان د وجود دا غوښه چې کوم ده دا د اړوکو پسې نښتې وي نو دا سرفیس دا سطح ولا څوک ورکوي بون ورکوي ستاسو مسلس شو مسل اټیچمنټ وګورئ لیګمنټ وګورئ ټینډن وګورئ نو دا ټول اټیچمنټس دپاره سرفیس څوک ورکوي بون ورکوي سرف ایز لیور فار مسکولر ایکشن او د کار د اسانتیا دپاره د مسل ایکشن اسانتیا دپاره ایز لیور دا کار کوي تاسو به لیور کتل یو ساده ماشین دی کله چې مونږ یو کار اسانول غواړو نو لیور استعمال کوو نو دا مسل څه کوي دا بون مونږ له څه کوي ایز ا لیور کار کوي پروټیکټ د انټرنل ارګنز زموږ چې کوم برین دی دا په څه کې بند دی په سکل کې دا چې کوم کھوپړی ده په دې کې دننه برین دی برین ډېر نازک سیز دی لیکن په یو مضبوط کور کې دننه پټ دی زمونږ چیسټ کې دننه چې کوم دی ریب کیج کې دننه چې کوم دی زمونږ زړه کډني لنګس دا ټول داسې پارټس چې په دې کې معمولی چوټ هم راشي زخم راشي نو مسله خطرناک کېدی شي نو لہٰذا هغې دپاره زمونږ چیسټ کې څه دي زمونږ ریب کیج دی نو هغه ریب کیج څه کوي دا یو پنجره شان ده د اړوکو نو دا زمونږ دننه انټرنل چې کوم ویزرل پارټ دی هغه پارټ چې هغه ډیمیج سره لایف خطره کې تلی شي نو هغه چا کور کړی ده ریب کیج کور کړی ده د اړوکو د ډانچې کور کړی ده خپل سپاینل کارډ وګورئ سپاینل کارډ څومره باریک سیز دی خو دا ورټیبل کالم په دې منځ کې تللی دی او د هغه ډېر ښکلی پروټیکشن شوی دی هغه داسې په اسانه انجري پکې نه شي راتلی خو که انکیس راله نو بیا د هغه ریکوري ګرانه ده store 90% body calcium and phosphorus ستاسو د باډي 90% فاسفورس او کیلشیم چې کوم دی هغه بون سٹور کوي پیرانیزل ایر ساینس افیکٹ د ټمبر اف وایس زموږ سره په دې وجود کې څه داسې ځایونه دي چې په هغه کې دننه هوا وي دغه هوا زموږ بیلنس لپاره کار کوي نو پیرانیزل ایر چې کوم دی دا زموږ سره څلور ځایونه دي زموږ سره ټمپورل ساینس دی زموږ سره میگزلر دی اتموئډ دی او یو فرنټل دی غالبا فرنټل نو دا پیرانیزل ایر ساینس زموږ سره وایس ریزوننس کې ډېر افیکټ کوي لکه زموږ دا آواز چې کوم ریزوننس دی کوم اتار چړاو دی کوم گونج دی پکې نو دا څوک برابري دا زموږ پیرانیزل ایر ساینس برابر ساتي نو دا ایر ساینس چې کوم دی دا زموږ سره د هیډ وزن چې کوم دی هغه لایټ کوي سپکوي مطلب هیډ چې کوم دی 4.5 kg وزن دی ایوریج دی نو دا دومره وزن مونږ چې په سروایکل باندې دا ټینګو نو دا څه د وجې دا د ایر ساینس د وجې دا هلکه مونږ ته ښکاري
که ان کیس دا ایر ساینس پکې نه وي پیرانیزل ایر ساینس دا به راباندې دروند وي مې بي چې زمونږ سروایکل افیکټ شوی وي. بل څه کوي دا بون میرو کنټینز ریټیکولو انډوتھیلیل سیل زمونږ بلډ سیل چې کوم دی هغه په بون میرو کې جوړیږي مطلب دا فیکټري ده. نو په دې کې زموږ سره ریټیکولو انډوتھیلیل سیل دي هغه سیل چې هغه جراثیم خلاف کار کوي هغه ستاسو امیون قوت مدافعت چې کوم دی سټرانګ کوي چې کله جراثیم اټیک وکړي نو دا ریټیکولو انډوتھیلیل سیل چې کوم دی هغه کیل کوي. صحیح شو نو دا په ایمیون کې هم کار کوي. امید لرم چې تاسو به پوه شوئ. انشاءالله بیا ملاویږو نوې کلاس سره او په نوې ټاپک باندې. که تاسو ته څه مسله وي نو تاسو تپوس کولی شئ. د لوی الله په امان. الله حافظ.